بسم الله الرحمن الرحيم مریبیو کې بدن موږ او تاسې کار کوو کره کتنه د په هماغه ډول د سپل چې کدې کوم څه نه وخت نشته تیزارت یو لغت ډېرې معنی راته وښیې په دې ورډ د افس په خپله ډکشنري کې چیک اکسسبلټي کوم شکلونه چې لیکل خو به چېرته کې پټ نه وي شکلونه مثال چې یو لاندې شاته لیکل پټ وي هغه ته تقریبا موږ تاسې هوم کې ویلی په فایل کې انفو کې چیک اکسسبلټي نام په ورډ کې ښه تفصیلي ویلی ترانسلیټ ترجمه کدا دل اپشن فرانسوی ته فرنچ ته ګوره ترجمه کولای شي مینه ترانسلیټر دلته خو باید انسټال دی وی او پروفنګ لینګویج او لینګویج پرفرنسز دا هم هغه دی ورډ پر کم دی که تاسو اکسل را خلاص کړئ که تاسو ورډ را خلاص کړئ حتی که اکسس را خلاص کړئ کال تری وی ویب کې بیا کوم په دې ډول ته افس په ټول پروګرامونو کې یار چې ورډ ته تفصیلی وایي نو بیا تکراری دی کې تاسو به اکسل وګورئ چیرې کوم تکراری شان دا هم کې خلک لګ نه وختو خو انزرټ کې پیج لے آؤٹ کې ډېر کم کم نه وختونه راغلي دي کمنټ په کې کمنټ وکړه تلون کې تیر شو کمنټ تلاشه دا کمنټ ډیلیټ کا کمنټونه وکړه یا نه ښکاری کا کمنټ سپین دې څو کمنټونه بوته د اپشن دلته مخ کې نو کې نه وای د کې باندې کلیک کا ها تم کمنټ کې کای پریستر شي کمنټ تلاشه دا تلون کې تلاشه ډیلیټ کا دا غو دې سلایډ باندې ټول ټول ډیلیټ کا او دې کمنټ کې څنګه ټول ډیلیټ کا کمنټونه دې نه ښکاری یا دې ښکاری نخ دې نخ کاری انا کیمرې کې شو مارک اپ نه زه تم چې بیا لاشه تم چې نخ خو دې کاری ورته چې دا غدې نخ کاری صرف کمنټونه دې کاری بیا را واخستل ورته چې بس ترتیا شه ډیلیټ کټو یس کمپیر مقایسه کا مخکې مو ویلې په ورډ کې دوه کتابونه دې مثال راځو دغه باندې بیا کارته کوم بیا بیج د څنګه یاری نه تیر شه دا نه فاست کې سیو کړی پاور پوینت ښه افغانستان سیمنه دا زه بیا سیو کوم اف 12 د سیریز چارج کړ د بټول افس پروګرامونو کې اف 12 سیمنه 2 وو څه تم چې تیر ته مقایسه کړ دا نه یو کې څه ته په دغه یو کې لګ ته په برابر ونه کنا نه کړو په دې اول سلایډ کې ول د زولي کما شاپور is sitting in first row awala rokina asta shapur da jumla me aldab ki izafa kar ya me aga slide hum izafa kar de number ka shapur mangal zadran aw do de ki me da gali kal shuru kar dab ki izafa shwasi misal aur کنټرول اس سی او به کې به راشه ته د درته مقایسه کډوال کته ته په فرق شید کې کمپیر باندې به کلیک کی وای دی کوم یو سره ته مقایسه کوم خو ول به ته اول را خلاص کی کنه دا یو غلطی خو ما وکړه هغه اول یو بر خلاص کی سیمن ان تاسو دا بیا بل چې کله کله کې دیش ستونزې ته پیښې کی کنه کار نه کی نو زه که تیار لرم اول مې را خلاص ک کمپیر کله کوم یو سره ورته د ډیسټاپ ته ورشه او دا سیمن ان تاسو سره مرج کوم مقایسه وک و چې یو بل د سلاید نو اېدا خدا خدا غدا مختا خدل دزو نیکسٹ بٹن دل دشتب کی کنا نیکسٹ بل غلط ہو کے بل چینج دل ترا غلط رب کی چپ دی اول کی دل تدا لیکن نو اگا شاپور کنا شاپور is sitting in first row بجے بل کشتا پیو کشتا پیو کی نشتا بل بتا ورشا بل تبی اغتا جی بل ایوا نشتب کی ریویو ان پین کلی دل غواری کلی دل نا غواری آتا پر نور آرہ لری آو دا تبدیلی تایید کا او دا تبدیلی چې کوم دا تایید کا تبدیلی نه بده وسلار کې څومره ټوله تایید کا یا پر ریپرزنٹیشن کې څومره ټوله تایید کا دا په ریجیکټ کې هم دي دا تبدیلی رد کا په دې وسلار کې رد کې ټول کې رد کا او ان کې ریویو ریویو رتا ان چې خا دې موږ تاسو سٹارټ ان کینګ دې باندې کلیک کې خاور دې کې اس کارو کې اگر کی مو دکنا اپشن پر ورڈ کی گئی تاسی فکر خالت دا لاس لیکل مگو تاس نش کولے دیکھ لاس لیکل کولے شی او سٹائل ریزر پنسل پاک بھی اپسی رو آخلا تر لرے کر ہائلائٹر اپسی رو آخلا مگو تاس پر نویلی ہائلائٹر کنا سلیکٹ آبجیکس شکلنا انتخابون او ماوس لی مطلب برتوارا
دم انتخاب پر رقم ده صحیح ده چی انتخاب کی شکلونه او ټول مطلب داسې چې تمہ ڈبل والے دې سمره یې مثال کلم درخته هایلایټر درخته رنگ دې سره کوم دې نه بدلول شي لاغه دې نه مترخته شي او مطلب کلم باندې کوم لیکل پکوي نو هغه تحصیل دې ځای رخصتلی شي او هایډنګ درته پټ کړه کله دې پاور پوینټ لپاره خاطرم کې راغلی ده کېدای شي په ورډ کې دغه آپشن به کار نه کوي کنه بیخي کې خپ وو دا سټارټ انکینګ او هایډنګ چې کومه ده فعال بو خورن نو کې ویل ته کومه تاسې راشو خدي کې به لګ نه وخت شته یغه نه څنګه شته کې نارمل ویو نارمل په دې ډول لا اوټلاین دا سی وخه د غزای کې د سلایډ نه دی نه کې سلایډ نه کې کوم لیکل دی اپ دې ډول دی وکاري یا سلایډ ساتر ساتي ترتیب ولا تا مثال دا دویم دا دریم د تنځ د دلته ایس د دریم دلته راغ او ته نه بل ته خپل حالت ایس نوټس پیجز دلته اوس لیکل کوي د سلایډ آکس دا دلته کولی شي لیکل وکي ریډیم ویو لوستل لپاره اسکیپ او تنځ نارمل صحیح ده دو ترازو نال لگنا وقت دب کی رولر خط کش دیکھکاری کنا دیکھکاری گریر لائنز دیکھکاری کنا دیکھکاری ٹیکس باکس لپار ضروری دی گائیڈز دا گائیڈز مثال چلور برخ بانی تویش گریر لائنز دیری وڑی وڑی برخ کی جوڑی دکا چی دا وی اپشن دا روڑی دا چی مگر تا سی پدی کی دائریک لکل نشکولی تون شکلون کی جوڑو شکلون لپارا لگ دی سی اندازہ مثال خط کش مت کش پدی اگر بانی بیدر تا اندازہ دی خبر برابر ولا شی جگوال پلان وای دی تول برابر شکلون دو دریب کی راوی مثال یو دل دقیقه دی بل دل تا بل دل تا نو اندازه بیتا تا دیر سی لگی که چمرون فاصله که پری خودلا چمرون که پری نخودلا کما شو که زیاده شولا مساوی بیا خب پیگی چکر دا گریڈ لائنز بی گلز که سلور برخ باندیشن مثال سلور ٹکس باکس راخه دا ور نمائی که دا یو ٹکس باکس دل تا جور که بل دل تا بل دل تا بل دل تا مثال پخ پل جوره دوی دی نیو همه استعمال ہے نو دیوال پر دا بیا دیر مهم دا آو دغا نورس چکم دی نورس چره دی نخ کاری یا دیخ کاری دغا آو زوم نگده که یدا لخی طرف کا پوجا بو یدرتا لای چپ طرف نک زوم نک دی کتر نک دی کتر در سو فیسد تان چ فیسد زو تریک دا نور بن همو تاس پیگو ور تم چو سو فیسد ور کتا یت لو سو رضیات نشر کول ور تم ز سید را نک دی کتر کوم سایز نه زیات شو فٹ ٹو ونڈو برتا دی ونڈو مطابق برابر گری سکیل کرنگا مسا سٹائل نه دی ور کری زو زما ڈیزائن پا اپلای کوما تم دا وس را زما گری سکیل تا گری سکیل باندې کله تکلیف کې رنگ دی ښکاری گری سکیل خو باندې رنگ دی هم ویب کې خبر دی کې مختلف سټایل نه دی بیرته زما په بیک باندې کلیک ویب ته زما گری سکیل کې وسته ورته چې دی باندې کلیک دی کې مختلف سټایل نه دی هم لګ لګ سره بدلیږي صرف سټایل ته جبر درا ش رنگه صحیح دی ورکه هم دا رقم بری بل کې هم دی بلیک اینڈ وائٹ تور او سپین بیرته ته رنگه صحیح دی صرف سټایل کې چیرته دی په اپلای کا هغه بیا پرېګ دی نیوینډو بل وینډو کې راخلاص کړه پاور پوینټ دغه نه راخلاص ول هم دا غره کم کول شي برته ویو تر راشه ته د مات ترتیب کا ارینج کا ان ترتیب کړه چې ترتیب کړه بیا د راشه وینډو ته کې سکیډ را ته ترتیب کوي بل نه مخته ورسته ګوردا اول هغه د وینډو باندې کلیک هغه راخلاص شو دی باندې کلیک هغه د وینډو ته کوي بیا راځو بری کې اوبر اپشن چې یو ته وای مون سپلټ دی باندې کړه ته کلیک کې نووس با دا ایرو کیس دی دی پوستا دا دی سلائیڈ پین اضافہ کر رائٹ ایرو کیس رکھا او لیفٹ ایرو کیس رہے بیرتا سائز کم کا کہ آپ ایرو کی ہوئے دی نور سیریا پورتا جگی گی او کہ ڈاؤن ایرو کی ہوئے نور سیریا بیرتا کتا جی انٹر دیکھ کے بدور حال پاتی کدا ماوس نم کی گی دل دراشا کلک کپا دغیر کم بدے بانے کلک سوئچ کومې کې کار کې د ویم را خلاص کا او دریم را خلاص کا او میکرو دلته ډایرکټ نه جوړیږي دا یو پر رقم نوم ورتول کې کوډینګ دی کز دی نو کریئیټ باندې بکلی کې جن په نوم باندې مزل د کوډینګ دی کز دی دی ویژوال بیسیک کار به ورک نه میکرو دغه ځنه موږ تاسو نشو استعمالولای پرې کې صرف پاتې شو دغه دغه کې موږ کار وکړو سلاید ماستر موږ تاسو به چې کله ورډ کې نیو تلارو تیار به ډیزاین دی خاطر جوړو کړم چبه دې سټایل کې زه کوم رقم خط لیک دل د استاد سی ګور سلاید ماستر باندې کلیک کړم نو پریزنټیشن را خلاصيږي په یو ګور دی هاري سلاید چې کومه ده د دې خپل اړتیا مطابق برابر کړی کده د سیو کو دې کلیک کولو کو ځان سره سیو کړ ډیزاین یې جوړ ده
یا ته کولی شي بل دې باندې بیا کلیک کړه، دغومره سلایډونه نور درته انزرټ کړي کوم ځای کې چې کلیک کړې دغه سره ډایرکټ لی آؤٹ کې دې باندې کلیک کړي. مثال چېرته یو ساده چېرته چیپ کې یو سلایډ یو تن لی آؤٹ دلته دلته راوړ دغه سلایډ ڈیلیٹ کا دا رینیم کا نمی بدل کا یعنی در آشد دیکھ بیا تو شلی کی گردہ زیب خالی دے کنا زیتن چی بدی کی پکچر راخ لام اشپک اپشن ہے سیوی چی مگو تسیال تو پراجی سلائر کل دلیتن دیکھ زی پکچر راخ لام انتخاب ہوا کا ہاں دی پکچر تا برابر کا خوکار نا کی پکچر بتا پخ پلا ورتا را آخ لی لکن زی لدی زی رخ سل کی بیر آجو سلائر ماسٹر مکمل غدل تر آگر ٹائٹل دی نخ کاری دی کاری فوٹر دی نخ کاری دی کاری فوٹر را شل پر زن تخ پل ڈیزائن جوڑ دا مجھے ہوتا ہے صرف حالتا ہیڈر فوٹر رواق سے لکلم کی اکڑے کا نا تو یہ اخبر ڈیزائن جوڑ دا آو تیم پا اپلائی کا ڈیزائن مکہ مجھے ہوتا ہے سیگل ہے یہ کہ رنگونہ بدل کا یہ کہ فانٹ بدل کا یہ کہ ایفیکٹ بدل کا بیک گراؤنڈ دے دا رکم وی دا غا سیدی دا مجھے ہوتا ہے سٹول پر ڈیزائن کی ویلیو یہ بیک گراؤنڈ کلر چکم دیتا تر لرے کا سلائیڈ اس طرح کم کاری سائز دام پر ڈیزائن کیو ٹائم کلوز کا بیا رازو پر دیکھے دا غبل ہم پون دے ڈاولا ہینڈ آؤٹ ماسٹر اگر مثال پاس دے سلائڈ کر کس دے نور سریا ہینڈ آؤٹ پہ دے شکل دا پہ دے شکل غواری کنا پہ دغ شکل سلائڈ دے سائز سمروی پہ یہ وہ سلائڈ کی دے چو پہ یہ پہ پیچ کے دے چو سلائڈ ہونے چلور کنا دوا درائی چار چو تاورتا انتخاب کنا یہ در دہکاری کنا دہکاری فوٹر دہکاری کنا دہکاری تر رکی گی کارا کی دیر دنہ کاری دہکاری پیج نمبر ہم دارا کم ڈیزائن دے زنا تا سی پا مغر اول پاپ لائی کولا شی پا ہم دغا شکل پا دے ویو کے دغا بل ہم دا نورت ماسٹر چی پا دے کہ نورت سیریا کو دوس رکھ کاری اگل پار اخپل ڈیزائن جوڑ دا پی اگل کہ ہم دا سلائی تا سی کولا شی بل طرف تا سائزی کم افزیاد کے ایڈر فوٹر دہکاری نا دہکاری ڈیر دہکاری نا دہکاری باڈی دہکاری دے نورت کا نا دہکاری پیج نمبر دہکاری کا نا کاری اور ڈیزائن پاپ لائی کا کلوزی کا اور دی کوئک ایکسس ٹول بار استعمال ہما غری ورڈ پر کم دا دینا پس پر ٹول پروگرامونا کی پا ہم دے ڈبل دا دا دی مگو تاسی دی پاور پوائنٹ پروگرام او دی غدر سر لسبام دی پاور پوائنٹ لپر چھلا رخصتی